السلام علیکم. ما پرون په دې ځای ناست وم، یو ویډیو مې جوړوله. ویډیو چې د نیمې نه واورېده نو شاته پکې د سپو ډېر زیات شور شو او سپو غپار نه و، فریاد و، جړا وه. زه چې بیا وزګار شوم ورغلم چې مې اندازه واخیسته نو یو سپي ما ونه لیدو چې ګاډي وو یا چا په ګزار وو، خو درې واړه خپې ماتې وې، لارویزې سپي وو او ډېر په تکلیف کې، ډېر په فریاد کې وو. موږ کوشش وکړو چې هغه سره ونیسو، د دې د وکړو هغه داسې و چې په موږ یې حمله کوله. بیا ورته روټۍ موټۍ واچوله، موږ یې زه چې دړې دغه شي. زما یو کشر زوی دی، ډېر رسوان دی، هغه خو ترې خوا خوځېدو نه، تلو راتلو وله، خو هغه پې سپي پې حمله کوله. بیا مو 112 والا ته فون وکړو د شپې لیټ، ځکه چې یخني وه. بیا ولې یو څادر راوویستو، اچې مو پې اچو، هغه بیا په موږ حمله کول، نو مو پې د پاسه ور وویشتو. 112 ایمرجنسي والا ته مې کال وکړو، مې یاره داسې یو مسله ده، څه وایلډ لایف یا داسې څه د ځناورو د حقوقو تنظیمي چې د سپي دلته نه په طریقه چود کړو، د خپې ول علاج وکړو. نو هغوی وی چې جي موږ سره خو نشته، خو وایلډ لایف والا دی. وایلډ لایف ته مې د شپې 9:30 بجې فون وکړو. نو فون چې چا چوت کړو، هغه وی چې جي زه خو چوکیدار یم او اوس حافظ بند دی، ته سهار وکړه. سهار چې راووتم ومې کتل نو سپي چېرته تلې یا چاوړې یا مړ شوې، خو ښکاري نه په دې لنډ ځای کې. دا ویډیو مې صرف دې پاره کوله چې څنګه موږ ته تکلیف کیږي که نه، داسې دې ځناورو ته هم کیږي. نو د خدای دپاره کم صله رحمي چې تاسو په خپل یارانو، دوستانو، خاندان بچو کوئ، داسې په ځناورو کوئ. هسې شړئ، په کاڼي مه ولئ. دا دړمن چې ما او تا څومره دړمن کیږو په کاڼي په ایستو، داسې دې هم کیږي. او خپې ماتېده څومره لوی تکلیف، او درې واړه خپې ماتې وي. نو موږ خو ډېر شپه په سخته تېره کړې، ځکه چې دا سپي را سره غم و ډېر. نو صرف دې دپاره درخواست کوم چې هر ځناوري وهئ مه، ظلم پې مه کوئ، په کاڼي مه ولئ، او خپل لاس ماتول خو ډېر غټ عذاب دی. نو دا چا چې کړي، خدای دې هغه له عقل ورکړي، او تاسو کوشش کوئ چې داسې حرکتونه کوئ چې انسان خو چې ځناور هم د انسانانو نه په پاکستان کې تنګ دي. نو خدای دې دغه ټولو خلکو له عقل او شعور ورکړي چې دوی صله رحمي کوي. ستاسو څه خیال دی؟ دا سپي وجل پکار دي که نه صله رحمي ورسره پکار ده؟ سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.